السلام علیکم ډیرو ګرانو ښاغلو ګلالو کتونکو د پښتو ژبې او ادب یو بل ځلنده ستوری احمد مسید مونږ سره ناست دی په سمدستي مشاعره کې او په لسمه برخه کې هغه ته مونږ هرکلی وایو او ورته دا خواست کوو چې مونږ ته د پښتو یو غزل مونږ سره شریک کړي. جی غم میں پزړه کې د صنم پروت دی، لا خو مې سترګو کې هم نم پروت دی. په یو ادا یې لیونی کړمه ده، ځکه مې زړه داسې بېدم پروت دی. دا شان مې زړه جړېږي تا پسې، لکه په ګل باندې شبنم پروت دی. فراق اور کې تل سوځېږمه، ځکه انبار په ما د غم پروت دی. مسکینه لیکه ښه خواږه شعرونه، لاسو کې ستا د عشق قلم پروت دی. ډېر یو بل کلام را سره شریکي ګرانو کتونکو ارشاد. په زړه کې پټ مې دا ارمان پروت دی، پکې تصویر مې د جانان پروت دی. وخت که ارسومره ستم وکړي په ما، ډک د پښتو مې ګلستان پروت دی. لږ غوندې ځای په زړه کې غواړم درنه، هسې خو ګوره درس جهان پروت دی. دا بیا ووایه دا شعر. لږ غوندې ځای په زړه کې غواړم درنه، هسې خو ګوره درس جهان پروت دی. دا خو مې زړه دی لیونی چې په هر خیال کې د جانان پروت دی. وایي مسکین چې جفا نوره مه کړه، زړه زما هسې په نیران پروت دی. بل شعر کوي نو وایي شریک کوي شعر د مونږ سره بل غزل د دغو والا پښتونخوا باندې چې کوم دغه لیکلی دی نو بس که ډېر اوږد دی بیا مو وایي، بیا اجازت غواړو او که لنډ یې نو ووایي. نه هغه اوږد دی نو لنډ به بیا چې دی نو یو بل کلام ووایو. بی مینې ما ته خپل ژوندون ګران دی، بې له جانانه مې سکون ګران دی. لکه مایې په وچه مړ چې شي څنګ، دغه شان ما ته هم بېلتون ګران دی. زړه سمندر مې شو اوس ګرځه پکې، ما ته پکې د ځان لټون ګران دی. په سر د دار چې شو منصور په عشق کې، ځکه د مینې دا مضمون ګران دی. ته نصیحت راته کوې واعظه، خو ما مسکین ته زړه غمجن ګران دی. ډېره مننه، ډېره شکریه کوو د احمد مسید چې پر د نوزګاره وخت کې موږ له وخت راکوه او د پښتو ژبې لیکل کوي، خدمت کوي. ګران کتونکو تاسو ته یادوي چې دا شعرونه چې کوم موږ تاسو ته ریکارډ کوو درلیږو، زموږ مطلب د پښتو ژبې هم کول دي چې زموږ نه دا ژبه هیره نه شي. د سمدستي مشاعرې چې کوم مقصد دی نو هغه خاص کر دا دی چې کوم پټ خلک دي او د ژبې خدمت کوي او دا پښتو یې ژوندی ساتلې ده او تر دې حده پورې پښتو ژبه چې کوم دی په یو خپه روانه ده او هغه خپه ده شاعر، بیا ورپسې هنرمند دی په دویم دغه باندې په دویم نمبر باندې. نو مونږ کوشش دا کوو چې تاسو ته داسې شعرونه ډالۍ کړو چې زمونږ دا پښتو ژبه هم ژوندی وي او تاسو ته خوندونه مخلي. تر یو بلې ښې ویډیو پورې اجازت راکړئ. د الله په امان.